اسرائیلی الوتکو د دوشنبه پر ورځ په غزې تړنګ کې بمباری کړې ده. پوځ وایي په برید کې د حماس وسلوالو نه اهداف ویشتلي دي. اسرائیلی پوځ ویلي دا بمباری په تیرو اونیو کې له غزې څخه د اورینو باډیو یا پتنګانو او پوکڼیو ویشتلو تر پیښو وروسته کړې ده. د دوشنبه پر ورځ د جاپان په غربي سیمه اوساکا کې زلزله راغله چې پکې لږ تر لږه درې کسان وژل شوي دي. ځمکه پوهنې ادارې چارواکي وایي پر ریختر درجې د زلزلې زور 6.1 چې ودانۍ یې ولړزولې، د اوبو نلونه یا پایپونه یې وشکول او دیوالونه یې ونړول. په جاپان کې ډېرې زلزلې راځي. د جګړه ځپلي شام په پلازمینه دمشق کې خلکو کوچنی اختر په نسبتا آرام فضا کې لمانځلی دی. لویان او ماشومان ښار ته وتلي ول او له اختره یې خوند اخیست. یوې ښځې بشرا یوسف خلکو ته د اختر مبارکي ورکړه. دا وایي روژې تیرې شوې، اوس موږ ناست یو، کافي څښو. ټولو خلکو ته د اختر مبارک وي. په شام کې له 2011 زیږیز کال راهیسې جګړه روانه ده چې پکې لکونه کسان وژل شوي او میلیونونه بې کوره شوي دي.